السلام علیکم ملګرو، بلال پراس خان خټک نوم خوري په ټرک کې ناراضي ده، خوشي شیا دا په ټک ټاک باندې لایک ایم کې پالو ایم کې شیر ایم کې مړ مړ لایک مړه کوي په دې بیره کې لایک ورکې فری لایکونو په شی مړ شو. بلال پراس خان خټک الکه دغه ماته شاعر کاریر زکه سلو مونږ دی ها او د یوټیوب چینل دی، یوټیوب چینل دی، هغه مولا سبسکرایب کړي، سبسکرایب کړي او لیک کړي، فالو کړي، شیر کړي، صحیح ده ها؟ دیتا زه صحیح ده، سلام علیکم، ګبرانټی سه کړه.